بسم الله الرحمن الرحیم سلام او وخت مو په خیر ګرانو زده کوونکو هیله لرم چې روغ او صحتمند اوسئ ډیر خوشاله یم چې بیا هم په نوې جلسه کې تاسو سره یم او نوې موضوعات زده کوو ګرانو زده کوونکو تیره جلسه کې موږ د الکولونو د لاسته راوړنې صنعتي او مصنوعي طریقې موږ وویل البته څلور طریقه وو چې دوه طریقې موږ ولوسته اوس دوه نور طریقې موږ وایي د همدې لپاره دلته ما دوه ولیکه یعنی هماغه باقیه ادامه ده چې موږ وایو په یو سلو دیشم پانه کیو د یو سلو دیشم نشرو تر یو سلو دو دیشم پوری مونگ وایو گرانو زده کوونکو د الدیهایدونو کیتونونو او عضوي تیزابونو له ایجاد څخه مونږ کولی شو الکول لاسته راوړو دا چې په کوم طریقه یې اوس مونږ وایو ښه ګرانو زده کوونکو ایجاد څه معنی یعنې هایدروجن هایدروجن سره یو ځای کیږي او د هغه نه الکول لاسته راځي اول د الدیهاید د الدیهاید عمومي فرمول ګرانو زده کوونکو آر رابطه سی دوه ګونې اړیکه اکسیجن دا هم هایدروجن جمع هایدروجن اچ دوه ده داسې بیل بیل لیکم نو په دې کې هماغه میتود څه رقم ده یو هایدروجن راځي اکسیجن سره وصل کیږي دوه ګونې اړیکه له منځه ځي یو یې ماتیږي یو یې پاتې کیږي بل هایدروجن کاربن سره یو ځای کیږي نو په پایله کې ګرانو زده کوونکو آر رابطه سی اچ یو هایدروجن دې سره وصل شو سی اچ بل رابطه او اچ ځکه ولې شم دلتا مو اچ ولیکم دلتا مو ولیکم کوم فرق نه لري ځکه چې دلتا کاربن چې دا اکسیجن سره وصل دی او دا هایدروجن اکسیجن سره یو ځای کیږي نو دلتا د دې په ځای دلتا مو ولیکم نو دا د څه شي فرمول ده دا د الکول فرمول په دې کې یو مثال هم لیکم د آر په ځای سی اچ درې میتایل لیکم رابطه سی دوه ګونې اړیکه اکسیجن دلتا هایدروجن جمع هایدروجن اچ رابطه اچ څرنګه چې په دې کې ما تاسو ته مغه میتود وښودل په دې کې هم همداسې کیږي نو ګرانو زده کوونکو یو هایدروجن څه سره کاربن سره او بل هایدروجن اکسیجن سره یو ځای کیږي نو په پایله کې موږ لیکلی شو سی اچ درې رابطه سی اچ رابطه او اچ نو د دې نوم څه ده ګرانو زده کوونکو د دې نوم ایتانال یو الدیهاید ده د دې نه څه لاسته راغله سی اچ دوه ځکه چې ګرانو زده کوونکو یو هایدروجن وو یو بل هایدروجن هم دې سره یو ځای شو دلته هم سی اچ دوه نو د دې نوم څه ده ګرانو زده کوونکو د دې نوم ده ایتانول الدیهاید نه څه جوړ شو الکول جوړ شو اوس راځو بل ګرانو زده کوونکو کیتون ته کیتون کې څه رقم دا عملیه ترسره کیږي د کیتون عمومي فرمول زه دلته لیکم بیا د هغه نه بعد مثال کار کوو آر رابطه سی دوه ګونې اړیکه اکسیجن دا هم آر جمع هایدروجن نو په دې کې یا اکسیجن هایدروجن اکسیجن سره بل هم کاربن سره یو ځای کیږي ها په دې کې آر رابطه سی دلته ګرانو زده کوونکو یو د دوه ګونې اړیکې نه یو څه کیږي ماتیږي نو دلته سی اچ هایدروجن دې سره یو ځای کیږي سی اچ بل او اچ په دې کې او او یا اکسیجن د اول نه و یو هایدروجن هم دې سره یو ځای شو او اچ رابطه آر نو دا هم څه ده ګرانو زده کوونکو دا هم الکول اوس په دې کې یو مثال کار کوم دای میتایل کیتون چې د هغه نه ایزو پروپایل کیتون الکول لاسته راځي بیا میتایل د آر په ځای سی دوه ګونې اړیکه اکسیجن دلته هم سی اچ درې جمع هایدروجن دا هم هایدروجن نو په دې کې ګرانو زده کوونکو یو هایدروجن څه سره کاربن سره یو ځای کیږي یو هایدروجن هم اکسیجن دوه ګونې اړیکه یو یې له منځه ځي نو دلته سی اچ درې رابطه سی اچ
دلتام او اتش دلتام سي اتش 3 ايزو بروبايل الكول دام دايميتال خاگرانوزدکونکو اوس رازو بلتا په یو سلو یو دیرشمه پاڼه کې ګرانوزدکونکو ډیر پوشي دلته مې یو مثال کار شوی استرونه هم ارجا کیږي چې په پایله کې دوه مالیکوله الکول حاصلیږي نو دلته تاسو ته معادله ترسره شوی دلته لیکل شوی هماغه طریقه چې دلته ما تاسو ته وښودل هماغه طریقه ده خا بل ګرانوزدکونکو د ایترونو او ایسترونو له هایدرولیز څخه موږ کولی شو الکول لاسته راوړو که بیا دلتا ایتر ګرانوزدکونکو متناظر وي خو دلتا یو رقم یا یو ډول دوه مالیکولي الکولونه لاسته راځي که بیا غیر متناظر وو بیا بیلابیل یا مختلف الکولونه لاسته راځي نو اول هماغه عمومي فرمول د ایتر لیکم چې څه ده آر رابطه او رابطه آر متناظر څه مانا پوهیږي چې دا دواړه یو رقم وي که غیر متناظر وي مثلا دلته لیکم آر رابطه او رابطه آر زبر نو دلته کله چې دا څه شي دا هایدرولیز شي یعنې اوبه سره یو ځای شي جمع اچ رابطه او اچ په دې کې هم لیکم اچ رابطه او اچ نو دلته څه کیږي یو هایدروجن رازی اکسیجن سره یوځای کیږي دا او اچ آر سره یوځای کیږي نو دلته ګرانوزدکونکو آر رابطه او اچ یو دانه آر موږ لرو اکسیجن هایدروجن سره یوځای شو نو دلته هم یو آر رابطه او اچ موږ ویل په متناظر کې بیا یاو ډول یا یاو رقم لاسته راځي نو د دې په ځای چې دوه دانه آر رابطه او اچ ولیکم نو دلته یو ضریبې دوه لیکم دا چې دا غیر متناظر ده په غیر متناظر کې بیا فرق کوي یو هایدروجن راځي اکسیجن سره یوځای کیږي بلې آر زبر په آر زبر کې نو آر او آر زبر دواړه مختلف دي نو دلته ګرانوزدکونکو آر رابطه او اچ جمع آر زبر رابطه او اچ کیږي نو په هر یو کې یو مثال کار کوم مثلا اول په دې کې آر د آر په ځای میتایل میتایل رابطه او رابطه سی اچ درې جمع اچ رابطه او اچ دا هایدروجن څه سره یوځای کیږي اکسیجن سره او او اچ هم سی اچ درې سره نو زه دلته لیکم دوه سی اچ درې او اچ دا څه ده میتایل الکول نو یو مثال هم په دې کې کار کوم سی د آر په ځای سی اچ درې رابطه سی اچ دوه یعنی د ایتایل د میتایل په ځای ایتایل لیکم یا هم رابطه او رابطه د آر زبر په ځای سی اچ دو رابطه سی اچ درې لیکم جمع اچ رابطه او اچ هایدروجن اکسیجن سره او او اچ هم سی اچ درې او اچ جمع سی اچ درې رابطه سی اچ دو او اچ یعنی دو مختلف الکول یو یې څه ده میتایل الکول دا څه ده ایتایل الکول یا میتانول او ایتانول بل ګرانوزدکونکو د ایسترونو له هایدرولیز څخه هم څه لاسته راځي الکول لاسته راځي خا ګرانوزدکونکو د ایستر عمومي فرمول چې ده آر رابطه سی دوه ګونې اړیکه اکسیجن دلته هم او رابطه آر نو کله چې دا هایدرولیز شي اسید او الکول لاسته راځي هم الکول لاسته راځي او هم اسید یا تیزاب لاسته راځي په دې کې هایدروجن راځي اکسیجن سره یوځای کیږي او او اچ آر سره یا
الکایل سره یوځای کیږي. په پایله کې مونږ لیکلی شو R رابطه C، دوګونی اړیکه اکسیجن، دلته O H جمع R رابطه O H. دا چې ده د څه شي عمومي فرمول ده، دا د الکول او دا هم د تیزاب، عضوي تیزاب. په دې کې مثال لیکم، CH درې رابطه C دوګونی اړیکه اکسیجن، دلته هم O، دا دلته هم CH درې جمع هایدروجن رابطه او اچ. پایله دلته لیکم، دا اکسیجن سره او دا هم سی اچ درې سره یوځای کیږي. په پایله کې مونږ لیکلی شو سی اچ درې رابطه سی، دلته مونږ دوه اکسیجن لرو، نو دلته داسې لیکم سی ډبل او یا سی اکسیجن، اکسیجن او بل هم هایدروجن جمع بل څه سی اچ درې رابطه او اچ، نو دا یو الکول او دا هم یو اسید. بل ګرانو زده کوونکو، د الکایل هلایدونو د هایدرولیز په پایله کې هم الکول او هایدروجن، هایدروجن هلاید لاسته راځي، چې دا مونږ په څو جلساتو کې څو ځلې دا مثالونه کار کړي، نو انشاءالله تاسو هم کوم ستونزه ونه لري. دلته د الکایل هلاید ده چې اوبه سره هایدرولیز شوی، یعنی اوبه سره یوځای شوی او د هغه نه الکول او هایدروجن هلاید لاسته راځي. نو ګرانو زده کوونکو، دا و زموږ نننی درس. هیله لرم چې نننی درس مو په ښه توګه زده شوی وي. تر بله جلسې چې یو نوی موضوع سره راځم، تاسو لوی او بخښونکی خدای ته سپارم. ښه وخت، خدای پامان.